او که یو سړي د الله د نبي طریقه شته دی او دی د هغې مخالفت ښکاره کوي نو په دې پوه شه چې دی به د آخرت نه مخکې په دنیا کې پریشانه کېږي او آخرت کې به هم الله فرمایي درناک عذابي عزتمند ورونو الله ډېر لوی نعمتونه دي په موږ او تاسو باندې د الله د نعمت شکر ادا کول پکار یعنې په دې موقع به زه تاسو ته دا ویم چې دا اولاد یو انسان ته الله ورکړی دا د الله یو نعمت دی د الله نعمت دی د دې نعمت شکر ادا کولو دی او شکر دا دی چې دغه اولاد صالحه تربیت پکار دی بیا چې کله ستا اولاد هغه راغټ شو زلمی شو نو بیا دویم نعمت دی چې بیا د نکاح او د واده موقع راشي نو په دې کې الله ته په سجده پرېوتل پکار دی د الله شکر ادا کول پکار دی سجده شکر پکار دی چې الله تا زه دومره کړم چې اولاد دې راکړه او بیا دې دومره کړم چې د هغه اولاد هغه خوشحالي دې راته په دې خپل ژوند کې وښودله نو دې ځای کې څه پکار دي تاسو نه تپوس شکر پکار الله ته د شکر سجده د لګولو ده د الله ناشکري په دې نعمت باندې په دې موقع نه ده پکار ناشکري څه ده هغه دا ده چې د دې اولاد د دې نعمت او د دې خوشحالۍ د راتلو په موقع باندې الله هم خفه کړي او د الله رسول هم خفه دا د الله د نعمت ناشکري ده او موږ تاسو قرآن کې دا ویلي دی قرآن کې یا الله فرمایلی دی وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ ستا رب دا اعلان وکړ وَإِذْ تَأَذَّنَ کله چې ستا رب دا اعلان وکړ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ نَذِرْ وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ اذان سی اذان هغه اعلان دی چې دا ټول خلک یې واوري او قاله چې دی دا وینا دا داسې چې هغه زه د حاجي صاحب ته وکړم نو دا یې صرف واوري یا دا ناس کسان مثال دا یې واوري الله اعلان کړی د ټولې دنیا خلکو ته چې که شکر هم زما د نعمتونو ویسته دغه نعمتونه به د باندې زیاتوم یو خوشحالۍ کې دې د الله شکر ادا که الله رب العالمین و پتا باندې نورې خوشحالۍ هم راوړي به د باندې زیاتوي په یو خوشحالۍ کې دې د الله ناشکري وکړله او ناشکري عملي ته ورڅه ده هغه دا ده چې د الله او د الله د رسول مخالفت پکې وکړي د شیطان اتباع ورپکې وکړي شیطان پسې شي هغه ته وایي مړه دا خو یو موقع ده بیا به کله راځي شیطان دې وخت کې دا او بعضې وخت کې د ابلیس شیطان هم سړی ګمراه کوي خو د دې نه زیات بعضې وختونو کې د انسي شیطان دی دا خلک ګمراه کوي درته به وایي مړه دا خوشحالي بیا کله راځي دا خوشحالي به بیا کله راځي اوس پکې دی ښه خوشحالي معنا وکړه چې څنګه نو داسې خو ته نه وایي چې قرآن راواله او الله ته وجاره دا ورته نه وایي د الله شکر ادا کړه الله ته په سجده شه نو ته وایي چې بد دا له لعب او دا ورپکې شروع کړه بد دا ستا خوشحالي ده ځکه عزتمند ورونو الله خوشحالۍ هم راولي او الله رب العالمین غمونه هم راولي دواړه د الله سره دنیا الله رب العالمین انسان ته ورکوي دا ازمایش پې کوي ازمایش دی دنیا قرآن کې الله او ازمایش ته دې خبرې دی چې دی په دې دنیا کې او په دې مال دولت کې دی زما شکر ادا کوي که زما ناشکري
دا ازمایښت که شکر یې ادا کړه ټول عمر به د سره دغه د الله نعمت د دنیا خو که ناشکري وکړله نو ګټل یې ډېر په سخته باندې کېږي د دنیا دا ګټل دي د هلکانو زاړه شو هلکان تلي وو او په بار ملکونو کې سرحد لري زاړه شو په سخت ځکه یو مسافري او دوی خو لیدلې ده خو چې دا چا نه یې لیدلي نو ما خو هلته ولیدل چې واقعي چې دا مسافري دا څومره سخته نو یو هلک راته په مکه کې ویل یار استاد جي زموږ دا حال خو دې ولیدل ما چې نو ویل چېرته هلته بیا په جمعه کې داسې لږ ووایه که نه چې خیر دی دا هر وخت دا ټلیفونونه هله راولېږه هله دا چل وشو هغه چل وشو که نه نو ویل دا زموږ حال او واقعي چې ډېره سخته ده الله دې پې اجر ورکړي چې ما او تا دې ګټي او مور پلار له او بچو له او دلته یې درالېږي نو دا ده چې په دغه سخته باندې وګټلی شي وګوره تلل دي تلل دا یې ډېر په اسانه کېږي دا ټیم نه غواړي خو یو ته نو د الله د دې نعمتونو شکر ادا کړه هر کله چې خوشحالۍ د باندې راځي که نه نو الله پکې مه خفه کوئ او د الله رسول پکې مه خفه کوئ د الله شکر پې ادا کوئ الله ته رجوع کوئ چې یا الله ته څومره لوی ستا په ما دا څومره لوی نعمت دی چې دا خوشحالي دې م را باندې راوسته او دا اولاد دې م راکړی او که دا دې نه وی راکړی نو دا به د کوم ځای نه راغلي او که دا خوشحالي دې را باندې نه وی راوستې نو دا به د کوم ځای نه راغلي نو دا د الله شکر پې ادا کولو دی او د الله او د الله د رسول د مخالفت نه ځان ساتل پکار دي او انشاءالله د دې خبرو موږ او تاسو که خیري کلکه اراده وو اراده هم شته که نه چې هره خوشحالۍ کې به الله خوشحاله وو که نه او خفه کوو به پکې څوک د ابلیس شیطان خو هم خفه کولو پکار دي که نه کله ناکله د انسي شیطان هم خفه کول پکار دي که نه انسي شیطان چې هغه ته وایي نه داسې وکړه ټیک ده او دا انسي شیطان دی دا په دې سړو کې خو به مي وګوره دا انسي شیطاني دا په دې ښځو کې ډېره زیاته نو کله ناکله دغه هم خفه کوئ خیر ٹھیک ده الله هم ډېر خوشحاله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد